नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुहतरम मुसलमानानो, नननई یو ډېر ښایسته ویډیو زه ستاسو سره شیر کوم. تاسو اول نمبر دا ویډیو ګورئ، بیا زه ستاسو سره څو خبرې کوم. इसने ऐसे बाल बना था है? ऐसे अभी करेगा क्या मालूम, चौराहे पे जाएगा जहाँ देखेगा बहुत सारे देखने वाले, वहां जाकर यूं करेगा। अरे भाई क्या हो गया, क्या प्रॉब्लम होगा, जुए पड़ गई। एक तो तीनों तरह से टकला कितना खराब दिखता, हाँ एक कार्टून जैसा नजर आता। बोलो सही बोल रहा हूँ गलत बोल रहा हूँ? तो अच्छा एक बात आपको बताऊं, आपको शायद मालूम नहीं होगा, क्योंकि छोटे छोटे बच्चों को भी हमने देखा, 3-3, 4-4 साल के बच्चे, उनके हेयर स्टाइल है ना यहाँ से कम, यहाँ से कम, पीछे से कम। हाँ माँ बहुत खुश होती है। हालांकि सुन लो, ये उलमा किराम यहाँ मौजूद है। 1400 साल पहले हमारे नबी ने फरमाया था, एक उम्मत आएगी जिसके सर के कुछ हिस्से पर बाल होंगे, कुछ हिस्से पर बाल नहीं होंगे, भले कलमा पढ़ते होंगे, मगर 24 घंटे उनके सर पर अल्लाह की लानत उतरती होगी। इसलिए मेरे प्यारों, ये ऐसे वैसे बाल काहे को बनाते हो भाई? बल्कि अशरफुल भाई बहुत ताज्जुब होगा, अभी हम लोगों का एक जमाना था भाई, आप लोगों का भी होगा, सबका होगा, बल्कि यहाँ जितने उलमा है, बहुत गरीबी का जमाना भी होता है। हमारे कपड़े फटे होते थे, बोलो हमारे कपड़े, तो हम लोग मालूम शर्माते थे। जैसा ये कुर्ता फटा होता था ना, तो हम उसको ऐसा कर देते थे ताकि किसी को पता न चले कि फटा हुआ, क्योंकि भाई फटा हुआ कपड़ा पहनना अच्छा नहीं है। आज उल्टा मामला है, लोग फटे हुए कपड़े को स्टाइल बोलते। यहाँ भी बैठे होंगे ऐसे बेवकूफ है, वो जीन्स पहनते, जीन्स वो यहाँ से फटी, यहाँ से फटी। यहाँ देखा होगा कि नहीं आपने? मैंने तो वहां हमारे गुजरात में एक को देखा, मुझे मालूम है बहुत बड़े बाप का बेटा, लेकिन उसका जीन्स यहाँ फटी, यहाँ। मैंने कहा भिखारी इधर आ। अरे क्या गुस्से हो गया, लेकिन जब करीब आया मैंने कहा क्या हुआ, क्यों गुस्से हो रहा? कहा कारी साहब आप सबसे सामने मेरे को भिखारी बोले। मैंने कहा तू पटलून फटी हुई है तो भिखारी बोलूंगा? तो यूं देखा, देखने के बाद हंसता हुआ कहता है आपको नहीं मालूम, ये तो स्टाइल है, स्टाइल। मैंने कहा स्टाइल क्या मतलब, स्टाइल का क्या मतलब? तो उसने मुझे समझाया, कौन से पिक्चर का नाम लिया मैं भूल गया। कहा कोई पिक्चर रिलीज हुआ था, कहा उसमें कोई हीरो था, वो जो एक्टर था ना, उसने ऐसी जीन्स पहना था जो एक तरफ से फटी, इधर से फटी। कहा उसने पहना, उसको देखकर सबने उसकी कॉपी करना शुरू कर दिया। मैं उस वक्त थोड़ी देर उसको देखा, मैंने कहा अच्छा उसने पहना तो सबने पहनना? मैंने कहा नहीं पहना होता तो बयान में भी कोई नहीं बैठता। नहीं बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? बहुत अजीब और गरीब मामला मेरे प्यारो। محترم تاسو د عالم دا بیان اوریدلو، دا د ګجرات یو عالم دی او هغه چې کوم دی په دې ویښتو باندې هم څه خبرې کړې دي چې نن سبا خلکو دا ویښتان نیغ نیغ ودرولي داسې. نو دغه ویښته شو او په دې ویښتو کې څه عجیبه سټایلونه، یو طرف کټه او بل طرف کټه. نو محترمو دا په دې باندې مونږ ښه نه ښکارو، نه داسې ښه څیز دی. انسان په دې بدې ښکاري، خو مونږ ځان په زور په دې باندې ښه کړی چې بس په دې باندې به زه ښایسته ښکارم او خلک به راته ډېر شاباش وایي. محترمو په سنت طریقه باندې او کار کول، په صحیح طریقه باندې او کار کول، دغه چې کوم دی د ښایست طریقه ده، په دغه باندې ثواب دی، په دغه کې انسان ښایسته ښکاري. نور د سنتو نه خلاف تلل، په هغې باندې به مونږ ته ځان ډېر چې کوم دی صحیح ښکاري، لیکن حقیقت کې به چې کوم دی هغه مونږ ډېر خراب ښکارو. نو دغه ویښته چې کوم دی لکه څنګه چې هغه یو حدیث هم بیان کو چې څوک داسې ویښته پرېږدي او یو طرف ته یو بل طرف ته نه وي، یا چې کوم دی د هغه ویښته بعضې وي بعضې نه وي، په هغې باندې چې کوم دی لعنت راولېږي. نو محترمو داسې قسمه سټایلونه ځان ساتل پکار دی چې کوم د شریعت نه خلاف وي. او نن په معاشره کې په نوجوانانو کې دا کار ډېر زیات دی، هغوی چې کوم دی داسې بیکار سټایلونه کوي. او دویمې دا خبره وکړه چې ما بعضې کسان داسې ولیدل چې د هغې دا کم پتلون بیا اغوستی وي، دغه پتلون چې کوم دی ځای په ځای شلېدلی دی. نو ما یو کس ته اواز وکړو دی خوا راشه، داسې حساب دی، څه حالات دي؟ هغې ویل چې دا خو سټایل دی. نو عجیبه خبره دا ده چې سری کپړه او شلیدلې پرتوګو، شلیدلې کمیس او هغه پتلون هر څه دی، هغه بدې ښکاري، خلکو ته ځان په هغې باندې ډېر بدې ښکاري. حالانکه نن سبا خلک چې کوم دی هغه پیشن ګڼي او خلک په هغې باندې فخر کوي.
نو عجیبه الټه چې کوم د وختونه رااله چې کوم سیز د عزت دی نو هغه مونږ بې عزتۍ د واړو کوم چې د بې عزتۍ سیز دی هغې ته مونږ چې کوم د عزت ورکو هغې ته په ښه نظر ګورو نو عجیبه خبره ده. نو هغه کس ما ته ویله چې دا سری پتلون چې کوم دی ما ځکه اغوستی دی چې یو فلم دی یا څه ډراما هر څه چې په هغې کې ما یو کس لیدلی و هیرو نو هغې چې کوم دی دا اغوستی و. نو اوس که مثال در باندې هغه هیرو څه نه یې اغوستی نو ته هم څه نه اغوندې د هیرو ورڅخه خو صحیح نه وي هغه به داسې کار وکړي چې هغه به بالکل له بې شرمۍ وي هغې به څه کپړې نه اغوستي نو ته څه چې زه دا کار کوم ځکه چې هیرو دا کار کړی دی. نو محترم ولږ چې کوم دی خپل عقل نه کار اخیستل پکار دی لږ سوچ او فکر پکار دی هغه کار کول پکار دی چې به کوم باندې الله په خوشحالیږي او هغه کار نه ځان ساتل پکار دی چې به کوم کار باندې الله پاک ناراضه کیږي. نو الله رب عزت دې موږ د شریعت د خلاف کار نه وساتي وما علینا الا البلاغ.